إرشاد صاحب مولانا أحمد إرشاد صاحب jelas bagus kewon nih. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له هو الأول والآخر والظاهر والباطن وحده لا شريك له ولا ولد له ولا والد له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون آمنت بالله صدق الله العظيم ويكسو كواي من نشتا پا دنیا نو داغا سینکی زڑ نشتا صفا ويكسو كواي من نشتا پا دنیا نو داغا سینکی زڑ نشتا صفا نو تبخی کی دمخاک سلیده نشینو حسنا چی بیاوے مخنشت زمان درود شریف ہوئے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا رب صل معزز حاضرین کرام نن ویشتم تاریخ در رجب المرجب سوار لسوا سلور سلویختم ہجری ستاسو دی پبو ازاخیل پایان کی حدیقت العلوم مدرسہ کی تاسو دو گلالو بچو دستار بندی دا پدی خوشحالی کی منگا و تاسو راغن شویو دا دا ایمان خبر دا چی دا قرآن پا ویلو دا قرآن پا ازدکی دو بانی دا قرآن پا خدمت بانی سو خوشحالی گی دا دې خبرې دلیل لے چې دا مومن دے نن زګورما ملمانا دا علاقه خلق علماء عوام زوانان بوډاګان لوی واړه جوک در جوک راغلی دي د دې مولانا صاحب سرا په دې دستار بندې کې حصہ لې دې ګلالو بچو سرا دې دستار بندې کې حصہ لې دا د دې دلیل لې چې داخلك په الله باندې مین دې داخلك په قرآن باندې مین دې دا زمونږ د مدارسو کردار دې دے مدارسو کے زما استا بچیتا انسانیت خود لے کی گی سڑی توب خود لے کی گی دا اللہ پہچان ورکو لے کی گی دا قرآن تعلیم ورکو لے کی گی دا سنتو دا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آغا طریقو باندی چلن ورطا ازدکولے کی گی دے مدارسو کی علماء فضلاء تیاری گی چی آغا سبا زماد پیغمبر پا مسلا او پا محراب اولار دے او دا اللہ دا دین خدمت کئی دا بچی دی
دی قرآن ویلے دی سره چا خواری کړي دا 10 روپے 20 روپے لګولې دي دا غټولو د دې سره په اجر کې پورا حصہ راغورا څوک بمړوي څوک بجوندي وي هو تاونه کړي ملاتړې کړي مینه کړي دا جذبه کړي دا غټولو زما اورورا د دې په حفظ او علم کې پورا حصہ دا زتا ته دا دعوت در کوم کتوې چې دا بچي سبا زما په خباندې راشي سبا زمړې ما زما بچي زما غسل ته ولاړی سبا زمړې ما مالک فن زما بچي را کوي سبا زمړې ما زما جنازي کټ ته زما بچي ولاړی سبا زمړې ما زما قبر کی سپارختو ته زما بچي ولاړی زما قبر ته زما بچي د دعا د پاره ولاړی نو زما اورورا کداسي بچي تیارول غواړي نو دا په کرکټو نه تیاریږي دا په دکانونو په جوړو کې لګرو وایسو کې وانوري دا په دکانونو جوړو کې دا د خانانو په چمچګیره کې دا د الیکشن په منډو کې دا چې تیاریږي په دې مدرسو کې تیاریږي دا چې تیاریږي په دې مدرسو کې تیاریږي زما اورورا ته خو بچې نعمت دې نه غلط شي راشدا سي پلاران درته وخېما د خپل بچو نه پسرو سترګو جاړشته کنيشتا تا خوې چې بچې نعمت دې کتوې چې بنگله نعمت دې دا خو الله ډمولم ور کړی دا کتوې چې گاډې نعمت دې نو دی یورپ او د انګريزانو سپي په هغه گاډو کې ګرځي چې زما استاد ملک صدر پکې ګرځې دې نشي دا گاډي خو الله سپولم ور کړی دا پیسې خو الله چاله ور کړی دي نظما اورورا نعمت او پیجنا چې نعمت ستوي کله چې نعمت او پیجندلو بیا بتا ته دا پتو لګي چې زما بلال رضی الله عنه پتو دو شګو پنګارونو احد نارواله داغه د پاره نعمتو دا نعمتو پیجنا نعمت ستوي یوسف علیہ السلام د پلارنا بیدارک شو رونو بوتلو کوی ته ورزولو لاړو پردی وطن تا بابا یعقوب علیہ السلام د فراق او د جدای ورځ سبا کوي جاړي قرآن وی وبیضت عیناه من الحزن سترګې سپینې تختېدلې وې د غمنا د فراق غم دی شپږ دېرش کاله بعد زیری والا راغی بابا له زیری ورکوي بابا ستا بچې ژوندی دی الله بابا یوازې ژوندی نه ستا بچې د مصر بادشاہ دی الله بابا نه خوشحالیږي بابا د بچی بادشاہ تا نه خوشحالیږي ولې که بادشاہي نعمت دی دا خو الله فرعون لم ور کړی وا دا خو نمرود لم ور کړی وا بابا یعقوب علیہ السلام د بچی بادشاہ تا نه خوشحالیږي تپوس کوي علا ای دین ترکت یوسفا اے زیر والا تچ کلا راتلی زما خوالا
تا خو مالا ډیر لوی زیره روړې دې ډیر لوی زیره پخوا دورنا دا قانون دے چی زیری کی خلقا سور کئی وی اے زیری والا تا خوڑیر لوی زیر روڑے دے ظلمی غاڑی چی دیر سمی در کڑے وی سر زر در کما سپین زر در کما نغد پیسی در کما جوڑی در کما خو اے زیر والا ما اکلنا مز سبع لیال اے زیر والا یو رزنا دوانا درینا یو هفتو شلا چی نماس سک کڑی دا نظما اہل و عیال سک کڑی دا کور کے لوگدا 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 زکا زمون د انبیاء کرام کورنا پاغے کے سخاوت دمر زیاتو چکل کل با ہفتی تیرے دے خزماد پیغمبر پکور کی بہورا نہ لگے دو ہوربا فزور وے ہوربا نہ لگے دو وے کجورو اور پانی پر معیشت گر کی چلتی تھی گزر جاتے مہینے آگ چولے میں نہ جلتے تھے میاشتے با تیرے دے آقائے دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم کور کے بد پخلی دا پارا ہو رہا نبالے دو وی اکلنا مذ سبع لیالنا وی ورز اوشوی نماس سکا کڑی دا نظماہل و عیال سکا کڑی دا خو اے زیری والا زتالا یو انعام در کوما علماء و خلق بزیری کے دیر سور کے خوچ بابا یعقوب علیہ السلام زیری کی کما توف ورکڑی دا تر قیامت بے سوک ورن کی وی ولیکن ہون اللہ علیک سکرات الموت اے زیری والا اللہ دے تا دزل کدن سخت آسانی کی سبحان اللہ دیر لوی تحفرہ اے دازل کدن یو نازک حال لیو پمونگو تاسو ٹولو باندے را روان دے دمرا نازک حال دے دا دمرا نازک دے چیا دو ٹول مرد انسان کامیابے جوڑے یا ٹول مرد انسان ہلاکت و تباہی جوڑے ولیکن ہون اللہ علیک سکرات الموت اے زیری والا اللہ دی تا دزل کدن سخت آسانی کی بیاورت وی آلا ای دین ترکت یوسفا او زیری والا تچے کلرالے زماد بچی یوسف علیہ السلام عقید سوا نظریے سوا پیغام سوینائے سوا دعوت سشو تبلیغ سشو کردار سشو والا ای دین ترکت یوسفا اغزیر والا ورتوی علا دین الاسلام اسما شمانو چپ شئی علا دین الاسلام اے بابا زچرات لما ستا بچے یوسف علیہ السلام تاچی ورتا کم دعوت دمور پجولے کے ورکڑ دے تاچی کما وینا ورتا ما شمتوب کے کڑے وا تاچی کما نظریہ ورتا خود لے وا
یوسف علیہ السلام دا نظری دا سے پرچار کړه دے چې کلا عظمکه خبره دا د جیل تور تمبو شات आवाज کړه دے یا صاحب السجن ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار آجی دو کسانو خوب لیدلے یوسف علیہ السلام لراغلی دی آغا ورطا مسئلہ دا توحید شروع کردی یا صاحب السجن ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار وے زماد جیل ملگرو دارا توے چی گن خدایان غردی جداد مندانی ذمہ دار دے جداد تب بابا دے جداد سرخوگی بابا دے جداد باران ورولو والا بابا دے جدا ودنو ورکولو والا بابا دے جدا بادو استلو والا بابا دے بات خوپی جنے کنا دو کسان زیارت لرالل ستاسو توجه را دو کسان زیارت لرالو امن جاور اور بسی آغا جارو را واغا شویلک استاسو بیماری را ویجی زما باد دی نو چه آغا پی آغا جارو را سی مگل آغا را سی دخپو بسو کناسو باد لارل کنو بیاو دس شو نابل توی استاسو بیماری را ویره جی زمان باد سی خدا سی رانا ونه باسی دا سی رانا ونه باسی دا جی دا باد و بابا رے دا دا من دانی ذمہ دار دے ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار وی خوئے کو دے وی خیوز با پتہ لگی توحید نارا پا زورا کوئی وی یوسف علیہ السلام وی چی دا گنو خدایان غردی کنا دغا نظریہ غرد چی لا الہ الا اللہ چی حاجتنا پورا کون کے سوک دے اولادنو ورکولو والا سوک دے دا بعض خلق خلیل تالیہ چولی دی ولی خپے یا کسنگ الیکشن خورا روان دے بیا خوب بزندبات و مردبات دیر چغی واہی نن دا اللہ دنم آواز کی گی تاسو کی سوک دا اللہ نا اوچت شتا جواب را کے اوچت شتا نو چی دا اللہ نا اوچت نے نو ولی دا اللہ پنم دے خلماتی گی دا زمون سندر خو دیر شوک سروے ربایانی او ٹپی خو شوک سروے او نا ایک بابا رازی ما بسی برازی تا بسی نرازی خواہ میں یارے گا لا الہ الا اللہ حاجت روا سوک دے مشکل کشا سوک دے عزتنو ورکولو والا سوک دے ذلتنو ورکولو والا سوک دے اولادنو ورکولو والا سوک دے دو دنیا بادشاہ ورکولو والا سوک دے خراب قسمت پخ قسمت بانے بدلا ان کے سوک دے دزڑا درازنو نا خبردار سوک دے اولیاء اولا مرتبی ورک ان کے سوک دے اتقیاء وصفیاء اولا مقام ورک ان کے سوک دے ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار
وی دارات ہوا چی دا گنو خدایان غردی کیو اللہ جی نانا نانا تو خود بابا گانو بدوے توے بابا سنشی کولے نانا نانا بیگارا پسی راغلیو کٹرا بانی اڑولوے بیا دا خبرونکی راشا مولانا سیب سرکین اللہ وی وقیزنا لهم قرانا بابا گانو نے یری گئی کنا یر جیوے چستاو منم کنا بیا راضی را بانے کٹڑے وی بابا یو تپوس دنکم خپنشی بیا دبی معاف وی تپوس دنکم وی سا وی زوانے کی کل کل سحر کی لامبلی دی کنا لامبلی دی کنا وائے کنا یار وائے کنا خپشوی نوې دا دی هغه زوړ یار راغلی ولته ورته اودس ماتول اوس له ایمان ماتوي ښه دا دی هغه زوړ یار راغلی دی مه یریږه قیضنا لهم قرنا الله وی دا دی زوړ یار راغلی دی مخکې د له اودس ماتول اوس د ایمان ماتوي مه یریږه یره ونه کې یره کو نو چا نه بکوم اللہ وی و ایایا فرہبونا و ایایا فتقونا فلا تخشوا الناس وخشونی اللہ وی کانونا میریگا کانونا حضور وی کانونا بابا گانونا جانڈونا گنبتننا فلا تخشوا الناس وخشونی اللہ ویرکے نو چانا بکے یرویجی دا جانڈے پیسے ولاڑی دی مام ندی ویلی چیسے ولاڑی دی ما تم پتہ رہا چھ پا پیسو دے کپڑا آغشتے را اسی ندی پا پیسو دے روڑی خدا را تو ویا چھ دا جانڈا دی قبر نه لاندې خپل راوته را کتاب لګولې را راوته را کوم په لګولې را آفرین او تو ورشي بابا زما دا مشکل حل کا بابا تعالی راغله ما او دا بابا په زیارت کې بکسیم پروت دی کنه بکسی خو ملیدلی چاندې والا اغه له تعالی مچولی چې بابا زما حاجت پورا کې نو دا تالر لري بکستا ولې اچولې خو غل رانی سګر بابا غل نشینی ولې د بابا قبر باندې مټی پرترا او مچرالو داغینه اوچا تکړه بابا د مچ د پنجونه مټی خلاصولې نو چې دا نشي کولې موت تعالی اولاد را کولې خپن شي یره جی مړ شو یو سړی د لیونتوب نه مړ دی خلک وی دا د لیونو بابا دی خپل لیونتوب نه مړ دی یو سړی دانی نه مړ دی وی دا د مندانی ذمہ دار دی یو سړی نا واده کړی مړ دی خلکو ول لور خور نه ورکول وی دا د ودونو بابا دی اجي مړ شوی دی اعلان ورلتا کړي ځان له اعلان دې مړی نشو کوله قبر ورته تاو کنو ځان له قبر نشو کنله بیا غسل ولا تاور کړي ځان په خپل نشو لام بوله کفن ولا تاور کړي ځان له کفنم نشو ور کوله ادری لتا یو خپل نشوتله بیا قبر ته تاخ کته کو خپل خخې دې نشو خاور په تا واړو لپزان خاور نشو واړولې بیا درې ورځې د الله بندوم تو جرکه ناس وچ الله داو بخه الله داو بخه الله داو بخه او چې سورج تیر شنو تو ورترالی چې تو اسماو بخا ارباب متفرقون خير ام الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم الله ودا تاسو چې زمانہ علاوه چا ترا مدد شوای
وارم ورکڑی دانو مناور لتا سوی خیدی اللہ خودی اللہ خودی اے مسئلہ بلا دا ابو جہل کافرو ابو جہل کافرو ولی اللہ نا علاو بل چاہتے را مدد شوی او د دې زمانه مسلمان دی د قبر نه روزانه تاوی قبر ته سجدی کوي د قبر مالګي سټی دی وای زه مسلمان ما ستا په ایمان باندې میخونه لګولې دي کرے غیر گر بت کی پوجا تو کافر کرے غیر گر بت کی پوجا تو کافر مانے ستاروں میں کرشمہ تو کافر مگر مومنوں پر کشادہ ہے راہیں پرستش کرے شوق سے جس کی بھی چاہے عجیب خبر ادا آغا کافر دے ستا پا ایمان بانی میخون ٹکوالے دے اے زماورو رانانا دا قبرونو پجاری مجوڑے گا دا گمبتونو خدمتگار دا قنبتونو خدمتگار دا اولیاء دا مزارونو خدمتگار خدمتگار جوڑ شانو دا مدرسی جوڑ شا خدمتگار جوڑ شانو دا عالم جوڑ شا خدمتگار جوڑ شانو دا قرآن جوڑ شا خدمتگار جوڑ شانو دا مور پلار جوڑ شا خدمتگار جوڑ شانو دا مشر جوڑ شا پدے بدل اللہ رب کریم اجر در کے اللہ بدل مقام در کے پریگے دا مخلوق چالنا خیر ورکولیشی نشر ورکولیشی آجی دا خیر و دا شر مالک سوک دے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تعالیٰ اعلانوں کا قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا ز پیغمبر دا اللہ زانتا دا نفع نقصان مالک نیما دا نفع نقصان مالک نیما نفع نقصان مالک ہو اللہ رے توے یا رسول اللہ مدد نظما پیغمبر خود زان مدد ندے کڑے پخپلا بانے زما پیغمبر خو اللہ تاواز کڑے رے چھے اے ربا زما مددو کے ٹولش با زما پیغمبر پا جڑا بانے تیرا کڑے دا جاڑی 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 اللہ دا یو دریس و دیار لس ملگری میرا استرے کدا ملگری شہیدان شستان مغستلو علا بپاتی نشی ٹولش با اللہ تا جڑا گانے کے سو کوئی یا علی مدد زم مولانے ماں واسی خبر رہا توے یا علی مدد چلو دا علی تا سر مدد کی دا کربلا پا میدان کی دا حسین مدد ولی نکولو دا کربلا پا میدان کی دا حسین مدد ولی نکولو آجی علی سے مدد غاڑی نو چانا غاڑی حسین کو سجدہ پروزی نو چاہتا پروزی آگی خدا اللہ نا مدد غوختے دے قرآن دقا نظریہ در کئی زمون دری پروگرامونو دقا یو آواز دے اے زما اورورا اے زما اورورا عقیدہ دا توحید دا نغلو نا تختے دا قیمتی خزانہ دا تا قرآن نا ازدکڑا ستا عقیدہ پا توحید جوڑا شوی دا چی ہر سکولو والا اللہ دے یو زیتا سی روزہ کی لاڑو ما یو ملگری لم دعوت ورکولو ما ہر سکولو والا سوک دے تبلیغیانو سر خوب نالگی نی گورا نالگی خوبم نی وقتو نلگوی خواه چی دا دین نا خبر شی ما هر سکولو والا اللہ دے دا لا سی دا سیو خوزولوی دا لاس ماو خوزولو کا اللہ خوزولو ما ورطو کتل ما جی دا پوزو خوزولو دا کڑشا پوزو خوزولو پوزو سو خوزولی شی اللہ اللہ خلق وائیں دا اللہ یو والے بدلگی گورا دا اللہ یو والے بدلگی بہرحال خبر بل خوالاڑا علا ای دین
تارکتا یوسفا اے زیری والا زما بچے پکما نظریہ بانیو اغورتوی علا دین الاسلام استا بچے د اسلام پا نظریہ بانیو د لا الہ الا اللہ پا نظریہ بانیو نو بابا وی آنا تمت النعمہ اس نعمت پورا شو اولاد نعمت ندے اولاد علا نعمت دے چے اولاد عقیدت توحید وی بچے علا نعمت دے چے دا بچے دا پلار پخ باندے راشی آجی چی بچے دا پلار پخ باندے نرازی دا نعمت نرے اس چتوے چی دا بچے زما پخ باندے راشی دے دو پارس لار پکار دنو اللہ وی قد جاءکم بصائر من ربکما اللہ وی دنیا کے لیون توب دے دنیا کے بے عقلی دا دنیا کے فتنے دے فسادات دی بربن توب دے فحاشی دا اور یعنی دا نفسا نفسی دا ظلم دے کتد دی ٹولو فتنو نخلاص غارنو قد جاءکم بصائر من ربکما اللہ وی دا عقل مندے خبر دا اللہ دا مخطال راغلی دی عقل مندی قرآن سا راغلی دا حجی قرآن ویا عقل مند بشے قرآن لکینا خیار بشے قرآن لا بچے راولا نتباد دی بچی خیر تکینے زمونگ لا صرف قرآن دمونو دا پارا یاد دے نمونگ لا قرآن کریم صرف تعویزونو دا پارا یاد دے نمونگ لا قرآن کریم صرف ختمونو دا پارا یاد دے نمونگ لا قرآن کریم صرف قسمونو دا پارا یاد دے اے زماورونو لگا عقل نکار والے دم دو قرآن نا حق دے تعویز دو قرآن نا حق دے قسم پو قرآن بانے حق دے برکت دو قرآن حق دے اللہ وی وہذا کتاب انزلناہ مبارکنا اللہ وی دا خود برکت خزانہ دا خو اے زما اورورا قرآن کریم اللہ جل جلالہ دنیا کی آواز دمونو دا پارا نورا لے گلے دمونو دا پارا اسی نا دمگری در کے ناسی خپن شئی گورا دم حق دے مسئلہ پورا ازدہ کئی خواہ دم دو قرآن نا حق دے خوی آوازی قرآن کریم دا دمونو کتاب فضور وی آوازی قرآن کریم دا دمونو کتاب لک فضور وی آوازی قرآن کریم دا دمونو کتاب نو آوازی قرآن کریم دا تعویزونو کتاب نو آوازی قرآن کریم دا ساختونو کتاب نو آوازی قرآن کریم دا قسمونو کتاب لک پزور جواب را کے آواز قرآن کریم دوٹنو کتاب لک پزور بانی ہوئے آواز قرآن کریم دوٹنو کتاب لک نورم پزور ہوئے قرآن کریم آواز دوٹنو کتاب قد جاءکم بصائر من ربکما راشد علماء سرکینا دا خو بدرتا نوی چه الیکشن کلی مال اوٹرانو کنو منزونا در لنا باخما دینا خو ببت شی سڑیا دینا خو ببت شی چه تا تاوی چه مال دی اوٹرانو کنو منزونا در لنا باخما وی مونگ دل اخپل شکرانی نبو برا ختمه دا سر پسر شوخا خپل شکرانی در تا نباخما سڑیا عجیب حال لے عجیب حال لے اٹھونا پا قرآن بانے را غنڈو او بیا پر قرآن بانے عملو پزور قرآن بانے عملو
قرآن وی پردو خودو سر بن کینی زما مولانا سے پیو سیٹ بانے ناس دے ورشد افغانستان وزیر اعظم گورا خزر آگلے دو دا گل والا خ مبارک پٹکے والے سری ٹٹکڑے مخیتے اڑولے دے دیتوی عاملین بالقرآن دیتوی عاملین بالقرآن دا عمل پا قرآن دے دا اللہ پیغمبر کور کے ناس دے خپا خو نشوی زم مولائمہ خوا زم مولائمہ و زما گوره یو پاٹے سرم تعلق نشتا و حق با ویما حق با پزور وی حق با حق دیر تریخ دے حق گوره دیر زیاد تریخ دے منگوائیو کرو کٹ جبین پہ سر کفن کے اغیار کوئی گمان نہ ہو کہ وہ غرور عشق بان کفن پس مرگ ہم نے بلا دیا حق ہم ایک بار نہیں بار بار کہیں گے ممبر نہ سہی تو سردار کہیں گے بہرحال زما عزت مندو حق بوے زما پیغمبر کور کے ناس دے یو زنان راغلے دا زما پیغمبر بانے چے سوک دا خیال کئی چے دا با پردو خودو تا مین راتلا مسلمان دے که کافر مسلمان دے که کافر آخو کافر دے زما پیغمبر ناس دے یو زنان رالا پردے نا خواہ ناس ترا لا صرف پردے نہ را باہر کو وی زما زړه تسلی نہ گئی ما سره به زما پیغمبر لاس ملاوي زما پیغمبر دواړه لاسونه داسې پسترګو کې خل او حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا ته وی دې زنانه ته وایا څنګه چې د پردې نه اخوا ناس ترا داسې د لاسم د پردې نه اخوا کې ما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د پردې خزې د لاس د کتلو اجازت حضرت عائشہ قسم کئی واللہ ما مست ید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ید امرات قط وی با اللہ قسم طول عمر کی دا اللہ را پیغمبر لاس پردے زنان سر ٹچ شوے متجائز دی بہرحال کتا سو غواړي چې زما بچے د دې فتنو په دور کې زما د پارا د سترګو یخواله وګرځيږي نو ای زما اورورا علاقه خلکو ته بچی دی مدرسې لراولې بچی مدرسې لراولې علماء سره کې نو علماء سره او مولانا سے محترم یو مطالبه وکړه چیرې جی مونږه قاریان بنیسو او تجوید والا قاریان 17 والا قاریان اس دا تاسو لپاره یو مطالبه ده الله ګوري لننظر کیف تعملون لننظر کیف تعملون عرش مالک بارن اوس مونږ او تاسو ته ګوري مولانا سیبا د ځان د پاره ندی غوښتي د خزه بچو د پاره د دې قرآن د پاره تاسو نه پیسې وغوښتلې ای خپه نشئ مونږ پښتانه د ډمو د پاره پیسې شته ډمو د پاره پیسې په زور وې ډمو د پاره پیسې اجړاګانو د پاره پیسې د سرګټو د پاره پیسې چرسو د پاره پیسې نسوارو د پاره پیسې په قرآن د پاره پیسې نشته دا څومره افسوس حال دی څومره افسوس حال دی زه چلو راځئ زه د اکثرو ځینو کې دا یو خبره کوم که په چا بده لګي نو خیر دی وروستو راپسې بیا کنزل کوه زما ته اجازت دی او که په چا ښه لګي الله مو خوشحاله کا مولانا صاحب تاسو لږ ودرېږئ یو وعده کوو خیر لږ ګپ بم پکې ولګو خبره تقریر ختم شوی په ایمان وی د الله کور کې ناست یې دا نسوار عزتمندي کې دا مولانا صاحب نه نه په زور وای په ایمان او په قسم وای چې نسوار عزتمندي کې مولانا صاحب دا مدرسه او دا قرآن عزتمندي کې نسوار ها دروغ مو ویلې
ټولو دروغ ویلي. ځکه اوس به راځئ فیصله به وکړو که نه. ګراني ده سهار راته دکاندار خاندل مولانا صاحب د 1300 نه د سرګټو ډنډای 2100 ته لاړه وي نسوارم 30 روپۍ ته وړي که نه. خو زه چلو په زور ریټ به خبرو وکړو که نه. نسوارو یو پوړی اوس په څو چلیږي؟ 100 روپۍ باندې 20 د میاشتې څو شوي وایه که نه 600 د جومات له څو ورکوئ؟ اوس تاسو خدای مونږ درته وایو خیر دی د رب خاطرو کې دی قرآن دی عالم او مدرسې ته د نسوارو نه خو سپک مه ګوره. د نسوارو برابر خو راته وګوره که چې په نسوارو د میاشتې 600 ورکې او ماله 600 هم نه راکې نو ته به ته څنګه لاس پورته کړې چې الله جنت راکې دا خوله دې هم نه ماتېږي چې نسوار او جومات برابر نه دي. نسوار عزتمن او جومات ملا سپک او ته وې ربه جنت راکې. راځئ مړه نن یو واده وکئ. کم کم ملګري به چې هغه وي مونږ به انشاءالله پوره میاشتې 500 روپۍ مولانا صاحب له ورکو. لاس پورته کوي ماشاءالله. ای ګوره اخرنۍ خبره الله رب کریم په خپل دین باندې په پیسو لګولو تا ته پته ده څومره اجر ورکوي. لږ واوره پس اخرنۍ خبره الله وی من جاء بالحسنة فله 10 امثالها. الله وی یو روپۍ دې راوړه نو یو روپۍ پسې لس نیکۍ در کوما. سبحان یا الله لس خو کمی دی لس خو کمی دی زاړو یو روپۍ نه ورکوما لس خو ډېرې کمی دی. الله وی مثل الذین ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة. الله وی یو روپۍ پسې 200 نیکۍ والا. یا الله نانا 200 خم کمی دی نو الله وی والله یضاعف لمن یشاء. الله وی یو نیکۍ پسې یو روپۍ پسې 1400 نیکۍ والا. یا الله نانا 1400 خم کمی دی. الله وی چې کمی دی نو مخکې راشه والله یرزق من یشاء بغیر حساب. الله وی په یو روپۍ باندې دل دومره نیکۍ در کومه چې ستا کالکولیټر او کمپیوټر حساب نه بم بهر شي. تعاون به کوو انشاءالله که نه. الله دې مونږ او تاسو ته په دې خبرو د عمل توفیق نصیب کی. الله دې بیا راسره خوشحالۍ مکراولي چې مونږ او تاسو یو بل سره د قرآن په خدمت کې میلاو شو. آخر دعوانا الحمد